أجيب دعوة
لبيك لبيك يا رمضان لبيك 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 يا رمضان دامياش دره متونو دالے ددا اسلام دامياش دره متونو دالے ددا اسلام لبيك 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 يا رمضان لبيك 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 يا رمضان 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 لبيك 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 يا رمضان لبيك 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 يا رمضان السلام عليكم نن کو پاور فل خلق دی جوش نشته خوند نشته السلام علیکم ها جی نن چې دی لاول پر سر خوځو معافی غواړم د دوه ورځې ناغي طبیعت ملک برابر نو نن برابر یم روزی نو مواله ځان والے ما خیر نن چې موږ سره تاسو ګوري دا په دې تور وردی کې دی خاکی وردی کې تاسو ګوري دا چې کم ځوانان ناسي عموما خلقو دا رائے دا وای چې دا خلک ډیر سختی خبری نه کوي غړس گزار ور کوي ولیکن خبر دان دا دانن موږ راوختی دي د پاره دي چې زمنګ دی خلکو ته پته ولګي چې دا اف سی زمنګ په شانتی دي زمنګ نه راوتی دي زمنګ د کور نه راغلی او بل را سره ناستی لکه تاسو دا شنو وردی کی چې دا خلک دي تاسو په ټلیفون نیت به یو کړی لکه چې نیت کوم چې یار دا فورس دی راورسی هغه ته وای کویک فورن تاسو به نمبر نه ډایل کړی دوباره رسیدلی تاسو دې شي رسی ها خاصو ډایل کوم درګه تاسو کې څوک راځي بس شو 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 دا نمبر لگا تھری ڈیجٹ ملاو پڑی خیر لبیک یا رمضان اے وی ٹی خیبر دادا تری کالو کاوش تھے دوم کال نہیں زکم لے گیا ماں اور ضرور خوشحال ہے ماں پدی خبر ڈیر خوشحال ہے ماں چزو دا پختونوں پمس کیا ماں ٹول عمر ماں دا پختون و باہر تیر کو پکور کو پختو ہی لیکن باہر کو پختون ہوا اور ڈیرا مننا او تاسو سره موږ گپ لگو خبر ابر گپ لگو تاسو ما سره یو کہانی نی دی چې باغې باندې صرف پښتانه نه پورا پاکستان په فخر کوي او زبدا غواړم زموږ چې سمره لیدو عالم دی او دې ټیم دلته ناسم دی تاسو بل لاسون پړقاله زور ور کوي او موږ بدا وایو چې لبیک لیکن دا میلمانا دارا غونډول او دایو زیکول دام یو ډیر غټ کاری او پدې کې د چاله کمړستې د چا په کلاسي خامہ خلاغونه بغیر نه کیږي وای دسترخوان چې دې کنه وای پنیتونو ډکیږي خو لیکن ټي وی دې سي دې چې دا بغیر سپانسر نه ډکیږي دې باندې ته پروګرام نشي کولای راځي مونږ ګورو چې لبیک یا رمضان کې مونږ سره چا چا مړستې کړل زموږ سپانسرز ډیر مننه زموږ سپانسرز ورسره ورسره موږ سره بل سپانسر دی چې زموږ مېلمنو لپاره او زما لپاره هم تحفې طایف هغه راوړي دا کمی کپڑے چې زه اغوندم سپریم ټیلرز او زموږ مېلمنو لپاره هم دوه خاص او خاص تاسو لپاره هم څه خاص نن سپیشل څه ګفټس را لېږلي هغه هم تاسو ځان سره وړي خو لیکن زه تاسو کې چانه لول سوال تپوس کوم سوال چانه تپوس کوم
غریب سوک لاس نہ برکئی وس چھ مدا ویلے وے کرے چھ یار موٹر سائیکل یا کار ہائے زندہ باد زندہ باد ٹائم خوش تے کرم منگ سرا السلام علیکم وعلیکم السلام سنگیتا سرورا بالکل خیر رب نواز جی لگا اردو کی بسنگ رب پختو کی لگا دیمانی بسنگ رو بس رب نواز دا خدے عطا کرے رب نواز لگا خدے بخلے خلے بخلے نہ خلے عطا کرے اللہ پاک خدے اللہ پاک روزے خوب دی خامہ خائی خامہ عموما سس بارے کی داخل لگ دا وچ تا سڈیر سختی لاول گزار ور کوئی بیا خبر کوئی دس سیدا یار دا ہڑی غلط خبر دا زم چ داخل کو گوری دی گوری کنا لگی دی من ہم انسانان یو د دین زیات من سره احساس وی خو چیو سڑے نہ پوی کی نو سبا کی بیا ور سره نو بیا خوراش ما مزوی دی لیونه دیو دغه دی درزا غرب تاس ما ور دی یو واقع ما ته د سنم نالما خو لیکن دی بلوچستان کی اگټم دا واقع شو یو چې کوم موجوده جرنیل او اغم د گاڑی نتا سپل کوس کړو د سی واقع تاسو ته درته اوبه سر جی ته ما په علم کې خدا سی واقع نشته تاسو به درست کوم خو په دې باندې ګورای ما لکه په دې باندې پراود منګ زکه کو چې واحد دا فورس دی دا فرنٹیر کانسټیبلری وته منګ وایو کنه دا د سی دی چې لکه زما روړ چې دی هغه به دې ډیر تر راځي او د دې راغ چې دی کنه هغه به زمنګ زی تر راځي لکه زمنګ یو لکه رورولی دا کورنی دا فیملی دا اف سی بالکل دا سمر چې دی ټیم تاسو ګورئ خیبر پختونخوا کې دا چې کنټرول لګ راغل لے دا د دو سختی او محبت د وجنې دی کوچری کو دو یو شی کوله سختی صرف کوله نه بیا بم نه ختمې دو خود سختی او نرمی دواړه کوي خو لیکن پجایز یې کوي غلط خو نه ما تاسو د لاسونو دا جنبش به ماته حل وي خیر د لاسونو پرقا کې یو معمولی غندګي دمالو بیا راز بیا غپ لګو ما سره یو هم आवाज شي لبیک یا رمضان نن پکار دے چی تاسو روزہ دے زکه زور نہ لگوي زما په خیال اسی لگ یری گم میرے گم دنه دا ولی الګ دا پروگرام نو منسوم رو کړو زتم رنه یری گم پتا سنا سی تاسو نه یری گم دا وجه صدا ما تاسو کولې شي ها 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 جی سره بل جن خو نه وی راغلی زم دا دی خیبر پختونخوا ها او یو نه پان والا خلک مونږ نه مېری به مونږ هم تاسو غونډه کړی کوم د دې په خوري پښتانه یو زنده باد زنده باد زنده باد د پښتانه زکیلې شم دا نور مرګ دي سوي دا نور ان شاء الله ټولم د غرنګ یو ښه خبره یو आवाज ده مونږ دا ټولو ټیم ملاو دا ها ډیر خو خبره دی وکړه او صحیح قاضی مونږ سره شیدې عمر عمر ضرورا زما عمر 33 درو گئی ہوئے کنا نا جی ٹائمنگ آؤٹ ہوگا نا مالک کم بھی ہو بیا السلام علیکم وعلیکم السلام مسلمان دے روزہ دیدا الحمدللہ الحمدللہ ہم خجخت ہوئی ہے ہائے خبر ابر کڑا وہ دین رین ولو گرو جی برابر دی کن دی ہاں جی دا چی تو پا کم کور کے ولاڑے جی دی تمنگ سوایو پختو کے باورچی خانہ باورچی خانہ جی او نہ پختو کو تم باورچی خانہ وای گیرے نن گیرے سو تو جی سر جی یہ مٹی چار کی سو تو جی نغرے نغرے نغری مانے والا نغرے کو تندور چلی گیا تو وای کنا نا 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 جارگے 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 پختو جارگے بھائی زندہ باد زندہ باد زندہ باد خاجی منگ سر سیدے دا کچن لبے کے رمضان کی کچن سے منگ سر چا سجاؤ کر لے جی تاسو ہوئے جی دا من پسند کوکنگ آئل اینڈ بناسپتی او نیسلے ملک اینڈ کریم دا طرف نا جی دا تو دو دو جنے والاڑی بالکل نمنگ دو جنے پنے کا نا نا جی نسکے نن سر نیسلے ملک پیک ہم دیور سر نورم پروڈکٹ پاتری خا دا تو بخبر ہوا ہے ذات خا مونږ سره بیک پارلر براتری او د بیک پارلر مختلف فرایټیز لکه کیچ اپ پاستا او د سوسز دی دی خا او څنګه چې تاسو من پسند وي دا غنه پس چې مونږ سره اول پردا
دی مون سره مرسته کړې جی ها دم تاسو سره مرسته کړل جی او ویم بار چې کوم دی صابون لوخو صافه کول والا ها هغه مون سره مرسته کړې ده دا دم مرسته اړ وسه ګول زبردست ها نه دوه سره مرسته وکړه لیکن نن موږ لسه پخې نن ته پته سمره تازه ملوانه راغلی جی بالکل تازه او بلکې طاقتور دي جی طاقتور هم دي جی الحمدلله ها تا ته بندا زئی خامخا خو لیکن خوراک دوه لپاره څه تیارې یو اچار گوشت دی چٹنی دا تعال پکارو چې نن دی باقاعده ګډ دی او تلال کړو دې لپاره تاسو ګډ ډیر خوخي کنه دا ګوره بھائی پروڈیوسر صاحب پکار دې تاسو ګډ لال کوي فورن لا ټیم موږ سره شته ډیر ټیم دی ها جی نن یو وړی کې کوم سوال دی ما سره هغه جواب کو تاسو راکو او کو بل چا راکو د پاکستان څومره صوبې دي موجوده وخت ہے جی پنځه سو ویل ها او ستاسو نوم تاسو کولای شئ ولې نه سي بسم الله محمد خلیل ها او د مکسوبې نومره یو زمو خیبر پختونخوا ده پنجاب ده دوا بلوچستان ده دری سند ده سلور گل بلتستان ده دقزې دینه یری دم کنه دقزې نه یری دم خو نام ستا شو گل کې بلتستان زندہ باد پاکستان زندہ باد خاجی دا سر یو تپوسم کا تاسو نه د دې سوینا تاسو لګ د دې وینا خا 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 خو دیګه یو منټ مال راکو چې دوی وینا لړ شو ولې چې هغه موږ له جواب برابر راکو او تاسو له زورا کوم دا جی دا دا ما شوم له وشي د وینس طرف نه عائشہ بشي دا گلکت گیا کر رہے خاجی رازو گورو چی منگ سرا دا کچن دا پارا من پسند سوے نادا من پسند دا ویٹامین اے اور ڈی نا ڈک من پسند او من پسند نن بہوچ دے پکلا رہے خاجی نیسلے ملک پیک نیسلے ملک پیک او کریم دا غذا نا ڈک مزا ستاسو د خصه د پارا نیسلے ملک پیک اینڈ کریم اولپرز اولپرز پے منل شوی پے اولپرز چکل خبره کیگی د روایتونو د مزه نو د اولپر کریم نا بهتر حص نشتا اولپرز اولپر حاجی ماشمان راغلی نن چاچا خولی کپڑی اغوستی ما شمار کی خولی خولی ہوتے گی ہاں تا پے صاحب تا خولی اغوستی گی کا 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 سنم دستا ہے جی زہرا زہرا پورا نام سدے پورا نام سدا زہرا بی بی خا بی بی خا بی بی تعالی دغرا جی پوئم دللا جی کم پوئم انگلش اردو بس او زبردست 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 الته د وړو دغه فروتی کنه د کشانتی دی وړو درن ملاو شي ساس زور شور پکار دے جوش د کشان پکار دے شاباش شاباش دا چا طرف ندی ہے کیمز کیمز طرف نہ او بس کینا وستو خا جی تالا سرا جی ہاں تالا جی سا ہیں نہ دل تالا جی شرم دس تالا والا مطلب ہے منائی ہیں منائی خا تو کم سے والا دے تم پاکستان کی ہے نا او پاکستان پر کم صوبے کی ہاں پاکستان کم صوبے کی پاکستان شاہ ہیں خیبر غیر دے زوالا ہو چستان سو تو پوسی کی پاکستان کی وایا آو او پاکستان کم صوبے کی خیبر پختون خا خا خوا خا ہا زوالے جل زندہ باد راشا تم بار راشا تاسو لا سن استاد زور نش دے دی مطلب دے دا گفٹ تاسو پکار دی اردو سره پختو پختو
دي سي سوال من تاسو کو غوښتا پسر ډوبټ نشته نو خو بیا درمو کوم خیر ده ها پوئم به وایم پوئم به وای څنګه به وزر وای تتلی هو مې تتلی هو پولو سه مې نکلی هو ټنڈا پانی پیتی هو اوپر پنک چلتا ہے نیچے مو ناچ ہوتا ہے مو نکی امی موٹی کائی ڈبل لوٹ آخ الگ ڈبل روٹی خوشات دا زندہ باد تاسو بیا راځم کی نه دغه شان تاسو لاسو دغه یار ته بار بار دوه تم چې لاسونه پړقا وای چې لک جوش پوش پکره یا نن میوزیکم لگ دا په خیال کم ده دا په کار چې لک لاوډ لک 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 خاجی مکسر چې کم میلمانه دی دا غور غختونه مخ کی اب تاسو خپې جنې او موږ ټولې پیژنې خو خاص او خاص پیژنم خو لیکن دا غور غختونه مخ کی معمولی غونته کې دمالو لبیکا لبیک یا رمضان لبیک یا رمضان لبیک یا رمضان لبیک یا رمضان لبیک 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 یا رمضان لبیک یا رمضان خاجی وقت ضائع کول نہ بغیر گلگت بلتستان ہل تو ساڑھے دی کا نا ہاں خاجی تاسو ته پته ده چې بار تاسو یو موټر لیدل لے حبیب دا هو غاڑی نه او دا باغو ته ملاویږي هغه یو کس ته ملاویږي چې کم پنات مقابلے کې نمبر ون راشي خیر دا دور ز خزنو ما ولیکن ما ته ویلې چې ډیر خولې نات خان غلی او زما په خیال سمی فائنل لیکنه ونځه سمی فائنل شروع کیږي نات خان غلی ټول رسی دلی دلته دی خاجی او هغه ته پته چې نن سوک سوک دی خو لیکن لاول دا ونه ګورو لړنه شم دغه اروفا سکه برخ ګورګه جی جی تو دوسر لګپ لګي ستاسو اجازه ته لړ شم دا ګاډه ګورم لاول نورازما ہے جی بالکل فقیدہ جی بس نورازما یو منٹ کی اترے گا جی گرانو کتن کو دا گاڑے دے چ پتہ سی کوئی اوکس بھی آئی پلبے کے رمضان کے اغم دناتن مقابلے کی او دا گاڑے دے حبیب کوکنگ آئل او بناسپتی طرف نا پاول نمبر راتو والا پارا دا گاڑے او دویم نمبر راتو والا پارا او دریم نمبر راتو والا پارا دا دے او دا ہر صدی پتی پروگرام کی لبیک یا رمضان لبیک یا رمضان گاڑے بولی دو خاجی زورا غوڑم دا ناتوان مخ کی آغا ملمان را غوڑم کم چی تاسویم پی جنی او لکا زخوی پتی پی جنم چی عاشق رسول نستاسو دنو استقبال کی را غوڑم ارباب زفر اللہ صاحب شہزاد مجید او زمنگ دا ایف سی آغا غازی کی تاسی ہائٹ ہو رہی تاسی لکب زوری ہو رہی اکا خبر ہے تکو مچی دا زمنگ غلط رائے دا چی دا, دا خلق سختی ما چی بولی تا خود تاس خودیر نرم خلقی پیمان گور دمر نرم یو منگ دمر نرم یو گنه جی بس بلا کدو کاکا تا گورم کنه تا خان دیرا تا قسم دا کرم دا دونو لگی ریده ما دا کوک سرویس نولی جدو ما نمبری بای سنگ ڈال کری خیر ستاسو دونو استقبال کرا غوال ما تا خودو انوی وزو بوتا میجر بوتا موی ما جرنیل بوتا موی ما وزو بوتا یو فوجی بوتا موی ما یو پولیس بوتا موی ما خدا غیر نمخ کی بوتا یمی چی یو درون پاکستانی او یو درون پختن شربت خان فریدی سر داو گوری مائی گور کی سر لا سر السلام علیکم وعلیکم السلام سنگ فیل کوئی لبائے کہ رمضان ویٹی خیبر ترادلا دیر زیادہ محسوس ہوں اور دیر زیادہ خوشحالی محسوس ہوں ہاں اور اسپیشل دی ویٹی خیبر اور استاد ہوتا دی پروگرام دیرا استاینا اور شکریہ ادا کروں تاسو خدا پته چې سر زما ډیر مینه محبت ته بالکل او دا اوس نه نه دی ډیر وخت نه دی خو لیکن تاسو ولې دومره مینه راځي زما پتا باندې دومره ډیر دا ولې د دې وجه ماته وایې شي
دا به زه تاسو نه تپوس وکړم. تاسو یې د دې قابل چې تاسو سره پوره قوم مینو کی هغه ځای ته تاسو رسئ کوم ځای ته چې زمونږ یو عام سړی او زمونږ یو عام فورس چې دی که نه هتیار گزار کړي د هغې نه بس تاسو وار راځي. او دا دا خو ستاسو لکه زمونږ ځوانان ناستي که نه، لیکن دا نور په تاسو باندې څومره فخر کوي زمونږ زنانه ناستي دلته. دا اوس د دو لاسونو د لاسونو دا جنبش نه دا به تا ته حل وایي چې څومره مینه تاسو سره کوي دي. مهرباني. زمونږ ځان د دې امانت دی او مونږ دې ته انشاءالله خپل ځان وقف کړی دی، دې ملک ته، دې خورې ته، دې عوامو ته، او زمونږ فورس په خصوصا ما نو کم از کم تاسو له پکا دي چې مام را غواړي شربت خان لاله پیژني پیژني نه ته سلما یو ځای ډېر کار کړی دی، ډېر کار مې کړی دی. کله چې مونږ دهشتګرو سره مقابله کړي کله م ښه یو ځل داسې چلو شو چې دهشتګر چا ده څه ولیدل چې دهشتګر دي مې وجېږم چې دهشتګر دي اوس ورته ما پرېږدي ما تانا جو خبر نه کړه تاره مې بیخي خبر نه کړه مېمانا تانې والاو ته بوسه یم چې تاسو ما پسې راځئ بس ورپسې شوم چې دا ما چې تقریبا خدای مې دی غاده نینې چې پنځه لسو که شپاره شو مې یاره کاک اواز مې څه وکړو مې دغه غم در باندې وای چې غواړه غم ځوان هغې مخکې زه ورپسې کله زه مخکې هغې را پسې که نه ما ته به سمه خو ما وکړه درز او خپه وو خو زه ورته یوازې وم هغې ډېر وو بس ما څه چل وکړو یکدم خو د غر شاته چې پټ شوم او موبایل مې نه موبایل مې وکړو که نه مې الو شربت لالا بس وای مې ګیر ما بس څه ګورم چې نه ګورم ګیر به دانه څنګه بس د بس یکدم ځان سره فورس واغچو ورک ځان یې ورسولو خو چې څنګه ځان ورسولو کنه درس درود تقریبا الله مې دې نه غلطي یو دلت خو د څنګه مو وشته کنه دلت تقریبا نه تقریبا او به ونه او جی جس اگر میں چوئی سے بدیو ماں سے دیر افرین وچ صاحب باش گیا واجے لگا میں ستا دعا پکا بیا یو ندلتا ما تا وے واج سل رالی نن کو تا تا پتہ جی جی لگا کم کر سو پولیس والا کو من دین دا پولیس نے جے لگا وقت خدا خوش من فورس تے کنا دا خو من کو تے شپیلے و اک سٹ زان دا سو جی نو جی جو زان نہ دا سو خیر دته لپاره تر غلی د دې لپاره چې کدا غم کنه چې افرین ویم په دې فورس باندې شاباش شاباش چې یو ځل بیا هم لاسونه پر کوي ښه دي یم خوشاله او باڅه ده مونږ ګوره په تاسو باندې فخر کوو مونږ ته چې کله هم تکلیف شوی دی مونږ کله هم آواز کړی دی تاسو لبیک یا رمضان لبیک یا رمضان پروگرام هم دی نو تا ته هم چې لبیک یا رمضان خاجی تاسو زه به کینم خیر تاسو کوئی اجازه چې زه به کینم بیا به تاسو هم خبرې کوم دی تاسو ما سره ډېره مرسته کړې ده ډېره زیاته که نه ولا منم دی ولا ډېر تکړه سړی دی بس تا مونږ کیسه واورېدا سره یو کیسه بل ته پوښتنه کوله بیا چې ما دې کښې کیم کنه ما دې سره کې نو خیر دې راکړه ځه خاجی موږ سره بل میلمه او زما خیر ورورم دی دانش هم ویلی چې کشر دی خو مشر دی لیکن علم هغه سره ډېر دی نو په دې حساب هغه زمانه مشر دی او همیشه به زمانه مشر وي ستاسو درون استقبال کړه غواړم پروفیسر عبدالرحمن صاحب خاجی نوری خبری برست کو زرا غړم نافان راحت قادری زر محمد شازیب نومان محمد حسان سنازیب روبینا دیس بابو لکا سوانا السلام علیکم تاسو دې طرف سره دې السلام علیکم کیسے بھی ٹھیک ہو آ جاؤ دس دی طرف رسی دو دس دوڑا دو سامان دو
دوه نشي لاس ورکي کنه سر السلام عليكم السلام عليكم سر عبد الرحمن صاحب مائک تا سرشتے السلام عليكم وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته سوال تپوس کوم عبد الرحمن صاحب نا سر جی زمون پ معاشرے کی جکم حالات را روان دی دا چی زګورم اکثر و بیشتر کنا زمون پ دی معاشرے کی لکا نن سبا تاسو ګورئی لگ لگ چی دی پ دی فورس کی زمون زنانم راتل شروع شو خا دا نبی دی ڈاکٹرز کی لکا بہار کو ڈیر دی دلتم دی زمون لکا دسی جنہ کی دی چی اغا لکا نشی کولے اسلام زمنگ دی پیغل اجازت ورکڑے دی چی آیا دو تعلیم دا پارے دیو زی آیا دو دسی دا غد پارے دیو چی پیغا دا عوام الناس دا پارا خیگڑے کاری دا الاؤڈ دا زمنگ پا دی بسم اللہ الرحمن الرحیم اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انکا حمید مجید اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید محترم رحیم شاہ صاحب تاسو حسب سابق ډیر خصوالو کو اسلام دین فطرت ته محمد پاک صلی الله علیه وسلم رحمت للعالمین دے رحمت للمسلمین خدے دے خو رحمت للعالمین دے محمد پاک صلی الله علیه وسلم دا الله رب العالمین اخیری پیغام دی دنیا ته راوړی دے او هغه نه بعد بل پیغام ناراضی اغین آباد بل مجدد بل رہنما مقتدا و امام و پیشوا دا محمد پاک پہ حیثیت سر نشرات لے دا نبوت دروازے بند کرے دا لہٰذا آگوی چی دنیا تا کم پیغام پریخے دے اگر دیر جدید دے اگر دیر روخان دے و اگر دیر دے استحکام دے و ہر چاہتا پا کی حق ملو شوے دے رسول اللہ علیہ السلام دا خز و تعلیم بالکل بند کرے ندے بلکہ استائی لے دے یو زوجہ محترمہ دا بی بی چې یو بلی بی بی تر رسول اللہ علیہ السلام و فرمائل چی دیتا لکل و خایا خوشخطی ورتا و خایا عائشہ صدیقہ رضی اللہ عنہ دا سی نور امہات المومنین اگو رہی اگی تعلیم افتدی دا عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہ دا دین تقریبا نیمہی سر آغلی دا دا کور درنہ چی سمر زندگی دا رسول اللہ دا صلی اللہ علیہ وسلم اگا دا حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ عنہ دا روایت دا روایات مونگتا چې مستند ترین کسان یعنی ډیر زیات دین راغلی دی ابو هريره دی د بهر لایف یو حضرت عائشه صدیقه رضی الله عنها د رسول الله چې وفات کیږم صلی الله علیه وسلم د حضرت عائشه صدیقه په کمره کې دی خپل مسواک مبارک خوله کې وهی د صفای اهتمام کوي حضرت عائشه صدیقه درنه وي چې به کله طاقت نه وي مسواک ما په خپل خوله کې لوند کو رسول الله له می ورکو صلی الله علیه وسلم نو زما غل خوله مسواک بیا اغه یو کو او د حضرت عائشه صدیقه په کمره کې رسول الله دفن شوی هم دی علیه السلام یو طرف ته ابوبکر صدیق ته یو طرف ته عمر فاروق ته یو طرف ته محمد پاک ته قیامت کې رسول الله چې پاسي د حضرت عائشه صدیقه د کمره نه پاسي رضی الله عنه لہذا د خزو تعلیم چې د دغه زیور دی اسلام جهالت نه غواړي وای تاسو مونږ ته تعلیم یافته مې درا کوي تعلیم یافته غي ګرا کوي چې مونږ تعلیم یافته نسلونه درکو لہذا زمونږ نسلونه او زمونږ فصلونه دا به الگ کامیاب و کامران و سربالای چې زمون خزی تعلیم افتای خو دا رسول الله علیہ السلام چې کم پیرامیٹرز دی کم حدود دی کم پولی دی پاغی که دن نمان دی نو دا دا خزو دا پارا فرض عین دی چاگوی تعلیم حاصل کی سبحان اللہ سبحان اللہ تیر اللہ نو بکار دادا چې منگ تعلیم عام کو قرازو معمولی غندگی دمیان اغاد لبائکا لبیک یا رمضان لبیک یا رمضان په دې بریک کې مونږ ته ټیلینور دا وینا کړی ده دا بو خو نه راځي لول هلکه بو راځي نو راشه نه راځي شکر الحمدلله
ټیلینور دا وای چې دا سیلفی نه دي چې وباسي اندر غلا والی زو وباسما ها سرجیتا سخان دی نه ما سره وای دا سیلفی چې ده کنه دا چې تاسو دروځو ماتي پټې میا د پښمنی پټې تاسو وباسي او دا دا بیا سند کوي نو د دین چې کم کمایي د چی راضی با د دین چې کم لکا فائدہ به هغه به چې غریب سړی ترسي چې تاسو به سوچوم نه ولی دیکھ کیوں کرما ٹیلینور دا وائی بلدا دے چلکا سیلفی چکم خولی سیلفی نوٹ آگا سیلفی چی تو نہیں تو بذات خود اخولی دا خشان سیلفی والے او آگا تصویر تا سولی گئی او بل زما دا گاڑی دا خبر دا منگ چی عموماً دا روجماتی تکین دمر اہتمام منگوں کو دمر اہتمام چی کسان منگ سلور یو پروفیسر صاحب سلور کسان یو منگ دمرا افطاری تیار کو چی پاخر کیا گزارا گاڑی نو پکار دا چې ډیره جوړوي دا غینه مخې د دې مې تمام کوي چې یار څوک ضرورت مند وګوري دا غونه تاسو کوي دا غینه باندې جوړه کې کاغول ورکنه دا وي دلته پکار شي پاکره دوی پکار شي دا وینا د ټیلی نورم دا وینا زمونږ دا وینا زمونږ خپل زمونږ سر ته سمره ملمانه چې ټول دا وینا دا خیر راځو دا نات مقابله شروع کوو تاسو په اجازه ته زه ټیلی نور وینا سره دلاول دا وګوري ټیلی نور 4G سفر رابطه تیز انټرنیټ ټیلی نور Telenor 4G Telenor 4G Haji sir sir sab ijazat shuru ko muqabla Haji we english ki ladies first zarana me shala wali aw nuzubada gwala ma chi mang sar rubina da aw sana zib nisi da kana na zuba khwas ko ma rubina sahibita habib banaspati aw cooking oil jahandi kuloshwa نو کور د خوشبویانو نه ډک شو ولی چې دا د زړه معاملې ده د امت غم کې پاک حبیب طائف تا تلے دے حل تکی پکانوی وشت لے دے دا امت غم کی پاک حبیب طائف تت لے دے حل تکی پکانوی وشت لے دے یا اللہ حل تکی پکانوی وشت لے دے حضور پوینو باندی رنگو پٹی پزڑ د امت غم وو حضور پوینو باند رنگو پٹی پزڑ د امت غم وو د طائف خلقو پاک حضور ډیر زیات رټلے دے حل تکی پکانوی وشن لے دے دا امت غم کے پاک حبیب طائف تت لے دے حل تکی پکانوی وشن لے دے یا اللہ حل تکی پکانوی وشن لے دے دا امت غم کے سرگردانو ہر خواد کانو پی بارانو د امت غم کے سرگردانو ہر خوا د کانو پی بارانو د حضور پاک بدن پکانو لگی دلے دے حل تکی پکانو ای وشت لے دے د امت غم کے پاک حبیب طائف تت لے دے سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ ڈیر آلا ڈیر آلا ڈیر آلا خاجی سنا زیب بلکہ یو میٹ یو میٹ یو میٹ ولی سیدا خو وینام دا حبیب دلی دا نو دی پینل تبر راضی تاسو د خور تاسو ناتو وی تاسو راضی تاسو خپل زی تراشی راضی راضی جی تاسو سر راشی کن لگتا سو سر راشی سر دا زی لگ دغه دے لگ لگ رو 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 دسی دسی راشی دسی جی Start. اوہ کی دردی دن پیالوں کی یو ستر جانا نا اوہ کی د
سوزما پا اور دہی جر تنگیما بیشانا سوزما پا اور دہی جر تنگیما بیشانا اوخ کی دا دیدن پیالو کی اوسائے نسیمت اوخ کی دا دیدن پیالو کی اوسائے نسیمت عرض مکا سلام ورتا پڑی ردام او مینت عرض مکا حسن دی رسول زڑگی اڑے دی لمانا حسن دی رسول زڑگی اڑے دی لمانا سوزما پا اور دہی جر تنگیما بیشانا سوزما پا اور دہی جر تنگیما بیشانا ماشاءاللہ سبحان اللہ راضی تاسم راضی خاجی الکانو کی راحت قادری محبوب میں پاک اللہ پل گرزو لے بے مثال واللیل زلفی پما خوا زنگی دل بے مثال والليل زلفي بما خا زنگي دلي بي مثالا محبوب دا پاک اللہ گرزي دلي بي مثالا کفار دس پگ میں دکھزی دو طلب تر اوکڑو کفار دس پگ میں دکھزی دو طلب تر اوکڑو پگ میں پیشارہ رکھو زی دل بے مثالا پگ میں پیشارہ رکھو زی دل بے مثالا واللیل زلفی پما ڈیر اللہ ڈیر اللہ ڈیر اللہ سبحان اللہ ظرف محمد بچی سو کمپلیٹ کیا اگر آ جائیں ظرف محمد سے اسلام عمر سمر دے تقریباً دری سالو اور سالو اخ کالے جی بس یہ دو منٹ نوری سار چکا رازو معمولی گندے کی دمالو لبائکا رمضان لبیک یا رمضان لبیک یا رمضان لبیک
لبيك يا رمضان لبيك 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 يا رمضان ناتون مقابله روانه ده او بھو پامو کش دې تپو سرانه سیدا می ته وی لیکا خاجی منگ سرسو کو جی راحت قادری زر محمد زر محمد بسم اللہ جی ہر گران نشی حسانا چھ درود پتا سوائی ہر گران نشی حسانا چھ درود پتا سوائی اے نبی آخر زمانہ چھ درود پتا سوائی ستا درود کلوے کمال دے دا سبب ستا دا وصال دے ستا درود کلوے کمال دے دا سبب سبحان اللہ سبحان اللہ ڈیر اللہ جی ڈیر اللہ خاجی منگ سر ابل مل مچھ دے شازیب بس راضی تاسو خپل چې راضی نبی مصطفی نبی مصطفی نبی مصطفی نبی مصطفی حبیب خدا حبیب خدا ولاڑ قدسیا لاس پنام والا تا تا ولاڑ قدسیا تصدر العلائی تصدر العلائی حبیب خدائی حبیب خدا سبحان اللہ سبحان اللہ حاجی نومان نومان د مسجد نبوی چی منارے نظر شوی
د خدای د رحمتونو اشاره می پا نظر شوی چې کم وخت داخل شما زمس جد نبوی تا چې کم وخت داخل شما زمس جد نبوی تا دوکو ڈاکی سترگی فوارے میں پا نظر شوی دم مسجد نبوی چی ما اولی دل میرا با کل ممبر سبحان اللہ ڈیر اللہ ڈیر اللہ ڈیر زبردست محمد حسان زما عمر جاویدا سنگ کے د جانان وے خوب سنگ کے د جانان وے شین گنبد میں کتا د غم ارمان وے زما عمر جا وے دان وے سبحان اللہ سبحان اللہ ڈیر ڈیر زبردست سر جی خا جی داخو مقابلہ دس سر سیمی فائنل دس سیمی فائنل دے کے نا زما دو روز ناغزه شو چې تاسو سمی فائنل هم شروع کو خیر بارل یو جوش سر راشي چې لبیک زندہ باد دسی خوند کی کنا هلا روزی را گرکڑی ټول خان ہاں جی رو سیف سلی گیا سری پخ کړو ز لګیایم دې لپاره چې کنټرول نمک کې پیاز ما کټل ها او پیاز لک شان فرشو ها وای وای کنه ولی ها پیاز لیک شان سره شنو آی کی ما اوګه وا چول دا اوګی نه پس ټماټر ما کټ کړو ټماټر ما دې کې اډ کړ او دې لپاره یو گریوی جوړوم ټینګه غونډه گریوی دا غینه پس ها مو سره گرینډر پروت ته آی باندې بل گرینډ کم ها او اینه پس چې کوم ما غوخه پکړې نو آګه سره دا غي مکسینګ وکم او تاسو اچار مصالحه
یا فرش اچار پدی کې چول شي دا زمون چکن اچار او سره ټماټر به کټ کوم جولین کټینګ او دنیا پودینا شنه مرچ کی ها جی دبه کیسه غسته نه دا غسته کنه یو ځل بیا وایا چکم اچار گوشت پاره ما تیارې کړن بای کې ما پیاز دا ټول نمک کې سرکل او پدی کې ما وګوا چول دا نه پس ټماټر ما دې کې کړن دا نه پس دا یو ګریوی جوړوم وخه میل تک شول دا غینه پس چکله غریبی جوړه کم پا خیره کې بده کې اچار گوشت مصالحه یا فرش اچار پکې چول شه ټماټر جولین کټینګ شنه دنیا پودینا او شنه مرچکی بده کې شامل هم خیره کې وا خاجی موږ سره دا گیفت دی دا دسرې دا 4G او موږ سره شارجا برج پاور دی دا دی دا وزو خام مخازمه پدې ډکه دا و مې سلاول میچا سره خبرې کړو کنه سر جی سر سر جی الگ کم پڑھ کسان پاسی تلوئی ہوں سر جی دا برس پاور نن نن پورے نیم خور چی دی برس پاور پدی کسے خاو دی دی اللہ دی پاکی خیر واچے دی نو پا خیال وقت سر بچلی نو دا زمان شو دا سری شارجا پا تاسمی روالی آو دیسی آغا طرف تلگ لار چی دیسی کنا خاجی زمنګ دي ځوانانو کې چا شوال شارجا بناسپتی چې شارجا بناسپتی وی نو زړه نور سغواړي د وټامین ا او ډی نه ډک شارجا بناسپتی دا واز نو امزا زه بیا وایا شارجا بناسپتی چې شارجا بناسپتی وی نو زړه نور سغواړي د وټامین ا او ډی نه ډک شارجا بناسپتی کو روزنه مانا پر خو دې ځه خیر دې ها زمون کو دې ځوانانو کې چا واده بیچلر پکې سوکته واده چا نه دي شوی دند چې سمره ناشتي وختن دې واده به نه کړي دان دې کړي دې پسند دې کنه ها راشي دوړ ما بچ راشي دوړ راشي دوړ راشي دوړ دوړ زنده باد زنده باد او هو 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 الکه دا درو خو نه وي کنه تم واده نه دې کړي سا خو نه منمنا ځه کنه واہ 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 السلام علیکم السلام علیکم دا مائی کولی کار نہ کہی یو زل بیا السلام علیکم بیا کار نہ کہی دا ولی دستانه یری دلے دے دیشی بل مائکس تے آی دی ٹھیک شو یو زل بیا السلام علیکم وعلیکم السلام دسرے صغیر تاس ٹول افریدی علی نہ متفر کرے بس پتہ نہیں دے کہ دیر کم نہیں لکه قوم خو یو پختن دی کنه او او لکه په دینم باندې څومره بدل خلک دی په دې کې نور په دې کې ډیر قسمه قوم نه خاصمره لکه کوم کوم ناسی مندوخیل وزیر مسعود او عثمان هیل او بغیره بغیره دا خو ټول پختانه دي کنه او پختانه دي ها او ته پختانه کنه او نو ته دا دا څنګه تا پختنونه چې تاسو پورې وعده نه ده قدر کړي نو بس دا خو د ټیم خبرې کنه څه ټیم خبرې 3:05 منټ باندې تو وعده وکړه په داسې مکو ها کله ټیم راشي بده به کو کنه کله ساتیم بکل راځي موږ دا غوخه خوای چې موږ دا خوشحالي یو یاره تقریبا یو سال نو وعده دې کې کته کې زه داګه تاسو کا وایو میا شه ځلې راشه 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 تاسو دې وای وعده نه لیکلې نه لیکړه او پس خیر سره کال لا کوي خیر ان کا به زه ترم خا او که نکاح میا ته نه کړه که نکاح پلار بم بیا زم ښه او د خیر سره دا ما به چی زره باندې فخر کومه فخر در باندې کوم ښه ها او فرین ستاسو سلام دره زما نوم محمد نکاح ته اوس ما سری وګین نه تعلق ساتم ما سری وګین نه اب هغه کې جنیا وای کنه جنیا کنه زنده باد او ګور کنه دې ته وای پختہ ها واده ولې بس اوس لکه سوق دلی دلی په خاندان کې خاندان نه بار نبس پیدرم شوی دا وعده لاندې شي او زکه د سچو نو مشکل وځ کته کته قدرت شیند استاد سره ضروره مانو خالق یار دی خالق یار یس سر استاد سو کویدن شوی دا کو سر کویدن شوی دا کویدن دی شوی دا او خپل د خوخي شوی دا یس سر خپل وخت شوی خا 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 او په فورس سمره کل تا جوائن کړی دی 2015 نه سٹارټ ها مته دې فورس دې خپل خبرو کړ کمی چې ته متاثر کړی او تاته مجبور شوی چې دې فورس ته درازم یاره بس دا د دغه فورس دی پښتنو کورس دی جی دی وجنه ته زرا غره نه ستیس یو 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 شی مونږ ته وګورستا په شانتي سمره خوله زمانه خوله ما خو به هم شوړ په ځان والی ته چی پچی په ځان لګول لګا نه
ته خو نیچرل حساب یوټی دا دومره خپل دی فورس کی کم شي دسی تو لکه مجبور کړی چې یاد دی فورس ته مزما یو انسانی کنه لکه یو جذبه پیدا شي په سوجي پیدا کیږي ساس ساس ته نو فورس به دی وجه ته دا پښتنو فور د تو تراله اب چې سکی یس سر چې سکی ها اته جی بزت دل دې پرانلم دا دسی چې پښتنو فورس ته او بلکې دسی چې مالا خوشحفا خبرو که چه بادران دی تدازی کنه او کنه دی فورس تا خوبا بادران لازی من دیگه چه تپوس خوتیو که ما تپت دا بادران دی زکر دلتا والار دی کنه یو خوتو چه دا بی تپوس را نو زگر پا دیمس که کنه اچه خبر زتا کم دتا پتا شربت خان دا تسنوی نو آقا با دا سرزت دوستی اجا ما روزن ما سر یوزه منگا کار کنه یوزه اگه تا زمان پتا دا اگه تا خب پتا دستا فورس چه کم دی کنه دا د بهادرانو فورته ځکه وته دی نه په دې کې شک شته هیڅ شک نشته دا شک پکې شته دي مړه د حل وای ته کوم خبرې دي چې مجبور کړې چې دی فورس ترالې دا ډېر نډر بهادر او ملمه دوست فورس دی موږ لکه دې کې خپل ملمه او خپل مشر په شر قدر شته دی او جان موږ دې فورس ترالې واه وای بهادر دی او ملمه دوست دی و چې ستانه سوک ته پوسو کی سبا ته پنځه د بهادر دی او مهمن دوست دی یا زنده باد او ته خبره وسته پښتون سره به دور وتم وای کنه چې میل به دوست دی او بهادر دی او سچ نه غټه خبره دادا چې ولاړ په دین اسلام دی او د پاکستان یس سر دسی دا کنه یس سر زنده باد خیر تاسو به زوږی شنه لګما نن دې کار مالو کدي سی کار چې څه وی کوم سو سمر مد دې پتی دوځه شکایت مې مې زاتو کړو دې سره وی ختانې مې غوول ها خو ما دومره بهادر کوم چې تنوی دې او دا سه بادران ما چې تنوی دې زپه فخر زک کوم چې کله مونږ ته ضروري شي په ملت کې ځان دار او اوس کوم ما ته ضرورت چې دې نه سړې لګلې نو چې زدا سره مې نو ته بل چا ته ودرېګه ودرېګه صبر وکړه صبر اته لفظ دا کسر کټلې صبر زو هغه فورس دې 30 فورن چی راځي هغه زو هغه ته اوس په دې سات کوم تا تا سرکار په کوم ودرګه ما لکه هي دې ما سره دا ټلیفون دا کوي مینه لره کې ټلیفون سر تاسو دا جوړو کراټو ولا نه دي نه نه ودرګه زو غو فورس تاسو کوم ودرګه ها یو مینه جی ودرګه ودرګه 3 جی 3 جی 3 جی ودرګه هغه خبر ورکړه ته وني سي وني سي ودرګه خبر وایي دا تر نن دا تاسو کوي ته پولیس کې دی او کنه دی دا یي دا پولیس کې ها یي زره زره ولا ولا وني سي دې تر وني سي وني سي وني سي وني سي وني سي کله کومه خبره وایي ها دا جوړو کړای شو وایي کنه دې ته پیدا شي کې څنګه خو دې نه وخت په شاکم صفا حلوا سو کې پولیس وایي ما خو کم سي یي کار مې کې ملک وخت پاتې دی بس یا وقفه دې خو ما فریدینا حکومت وی لاګي تکړه شې نو په دې وجه ما فریدینا ما چې ته به مونږ سره لا زنده ما زنده ما مصطفی چا خو بيدن بچي چا خو بيدن لا لا مو چته مو چته یوزه ها بچي یا که یا برکت شاه دلا نه شه برکت جنوم دې اچي یا چې چې چوپ اچي شه او اوس دې مو سپه اوس یو سودې پاس به انسپکټایم کخلی دا یو کته چې دا فورس تاسو ولیدو مالا نمبر 9 ڈائل کړی دلته راوړا چې دا ما سره یو ځوی دي ځنه بزینه دا بریک نه بعد مونږه په سر ځو یو زور سره فور سره نه کنا لبیک یا رمضان زندہ باد لبیک یا رمضان لبیک یا رمضان لبیک یا رمضان لبیک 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 یا رمضان لبیک یا رمضان یو زل بیا د بریک نه بعد د ناتور مقابله خو تاسو ولې د چوشوا خو موږ سره یو وینا د چاغه وکما نشلی دا وګز په خپل استعمالو ما او وې دی کی وې زیرو کیلری صفر او د دې وینا کو تاسو وایې کوس په خپل وکما زه په خپل وکما ها زما په خیال دو مونږ ته ها ټایم ها روزه ماته څومره ټیم پاتې شو یو غنټه او 27 منټه پاتې شو خیر
دا او بچی دا بدی کی څه شکل څه بخپل استعمالو ما او دا پوره دنیا کې استعمالي دي ټیم لکه مونږ چې امریکا ته زو بخپل ځان دته ما او دی او بو سر زما د خېټه دي سي برابرۍ چې نه ما ته نه را باندې سخت راځي او نه را باندې غلوز حساب کتاب راځي بالکل فریش پیو مخیر بہرحال مونږ سره چې دی د ناتور مقابلو سو مونږ سره پروفیسر صاحب ناشته او ارباب ظفر ظفر الله صاحب او شہزاد مجید او مونږ سره چې دی شربت خان صاحب مونږ سره ناشته خلاول بزوستا سره یو تپوسو کمستا سره به یو رائے والا کو دا مایک تاسو ته مخامخ پروت دی جی سر جی دا اسپیشل زمانہ سوال تپوسو ایف سی کی خواتین نشته زنانہ زوم فرنٹیئر کانسٹیبلر کې نشته نشته او ویسے نور نشته په ایف سی کې خپل دی بلتا زمونږ ایف سی کې یو دا سویپر چکم جاب دی دا هغه د پاره مونږه بازی کې خواتین برتی کړي نور فورسز کې نشته خا مکمل نشته فورسز بالکل نشته او ڈسپلن هم نشته دا تاسو په تاسو په نالج کې څومره چې تاسو سره معلومات دي نشته البته مونږ ته د اوس سی ایس ایس افسران راځي په هغه کې راځي سب پرسنټیج کوټي سره راځي افسران لیول باندې خا افسران لیول باندې افسران لیول باندې خا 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 دیس از خپل خبره چې لکستا سو دي ځوانان نه لاون زموږ چې د ملک سمره ځوانان دي پښتنه غو موري چې غوم دي فورس سره لک شوق پیدا شي د ډیر خلکو ارمانم دي د ډیر خلکو رسایي مشته تاسو سره تر اتلو د پاره دي فورس د پاره سدي سي وسان خبره چې یو د عام سړي په سمج کې راشي غوم دي فورس ته راتل غوړم راتل شي په اساني فورسونه خصومره چې د پاکستان فورسونه ټول قابل احترام دي جی ها اګه ارمي د فرنٹیئر کور د رینجر د سمره فورسونه دي د عمل د دفاع او د قوم د تحفظ او د خوري د ساتلو د پاره دي خو زه په فرنٹیئر کانسټیبلری باندې یو څه خبرې وکم جی ها بالکل چې فرنٹیئر کانسټیبلری د نور فورسونو نه زه چې سمره ګورم زما سمره ذاتی تجربه ده دا یو داسې دی چې هر فورس کې لکه افریدی شو هغه مکس افریدی وي زمونږ په فورس کې دا یو خاصیت دی چې پلاتون سیستم دی پلاتون سیستم بیا د قوم سیستم دی او قوم سیستم داسې لکه افریدو کې بیا سب کاسټ افریدی ځان له بیل افریدی لکه ملک دین خیل به کمبر خیل کې نه کمبر خیل به کوکی خیل کې نه نو بیا د هر یو قوم د هر یو کلچر بیا پکې د صوبه سرحد څومره قومونه دي دا ټول په فرنٹیئر کانسټیبلری کې ملازمت کوي او کزه تاسو دا ویم چې د کوهستان نه واخلم زموږ کوهستان له سټارټینګ کې تر اخرانه مغول کوټ پورې شیرانی قوم ورته وي نو زمون په فورس کې د هر یو قوم یو کلچر مون هم سټډي کو چې زمون په درازند کې کوم کلچر دی زمون په کوهستان کې کوم کلچر دی زمون په سوات کې کوم یو خلق دی نو مون ټول یعنی د قوم په حساب سره یعنی مون برتی کو او د قوم په حساب سره هر یو سپریټلی پلاتونی زو زو د خپل فورس ډیر یو داسې کوم چې په دې فورس کې د فورس سره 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 د خیبر پختونخوا کلچر هم ملایوي سبحان ماشاءالله لکه نستا سو فورس دی اف سی دا فرنٹیئر کانسٹیبلری جی دا ہا گسڑے جوائن کول شی چ قوم سر محبت لری مین لری مین لری ادروائز شی دی لک دستلب لو باب دا کدی کنا پروفیسر صاحب لک کو دا چا خپل قوم سر خپل ملت سر لک مین محبت نشته نو بیا وتا دا فورس وئی آئی ایم سوری بیا این پری دی انٹری نہ ور گئی کوستا سو اجازت ایستا سو نہ لک دا ناتیہ مقابلہ چ کیا دا کوستا سو نہ تا پوسو کو مچ دا مقابلہ لک سنگ را روانہ وا او سیو کس پاکستان کو شویتا تا یاد دا سیو بول چانات ویلی جے زنانو کی ادی نارینو کی زنانو کی خوما دا معشوم چکو مواد دی دا نات زما دے پخو خوما دا معشوم وا معشوم وا خا معشوم چکو او پالکانو کی سڑو کی چکم دا خرنے او دد دا غمات لگا دے رہا سندا وا سندا وا سر جی پروفیسر صاحب استاد سر استاد اجازت دی دون رائے والا شربت صاحب بالکل جی اجازت ناتون ټول ډیر خو اگر چې په دې دستیاب خلکو کې لوندې سلیکشن ګرانچې تاسو خود आवाज مهارت لري تاسو خبره دغه ده او د دوه جج صاحبان هم دی هم رائے ورکا او موږ سلیکشن کړی دی باقی ته درې کسان موږ منتخب کړی دي ښه پورا ججمنټ هم کړی دی هغه ریزلټ دی جی نه زه به تاسو اخر تر راشم بیا جی لاول بزرا شم تاسو شہزاد شہزاد مجید صاحب ماشاء اللہ نن مقابلہ خود ڈیر ماشاء اللہ منگ دا پارم لگرانا وا او عوام دا پارم گرانا وا او خو لیکن نن نی چکم مقابلہ اگر بیخی سپاوا سپاوا بیخی بس مطلب پوزیشن نہ چکم دی اگر بیخی سپاو کلیئر دی لکوائے کے کلیئر دی صدا سے اگر نہ دا ماشاء اللہ ٹولو ڈیر محنت کر دے چا پا آغاز کی سر پرے خدے اگر تاسو پی جنے زیاد کوئی گئے تاسو او چا چکم دے سینٹر کی سر پرے خدے
او چا پورا نات کی چکم دے نو یو کس داس وچ داغه आवाज ډیر زیات خو خو لیکن اغه سر چکم اغه بیخی بس اوټو خا پوښه نو ماشاءالله فیصله نن بیخی سپاوا انشاءالله نا نو فیصله ومنګ څنګه کو وس کو یو کورس ته کو څنګه خو غدستا فیصله خو زمک شوی دا جی سر جی تاسو ارباب صاحب ارباب صاحب تاسو وای زما وینا دادا چی نن زما چې دا چانه امید او چر دی بنن ډیر خ نه ته زکه مخکې چې کومه مقابله کې اینا تونه ویلو مې هر دی وسیمې فائنل پور کراغونه دی ډیر خ نه ته خو نن زما بالکل د توکونه بالکل خلاف یعنی هغه کم چې په کوارټر فائنل کې او په پیلنی مقابله کې نه تونه دا غینې بهتر نه ته نو دا بالکل یعنی ما چې دی وروزی خو هغه اون شو چې زما ذهن کې ولې چې هغه ټیلنت خو هغه ټینر خپل دی مقابله کې نو خړې شو نو ته مونږه ریزلٹ تیار کړی دی ان اوس کو تاسو بالکل نه اوس کی پاپس کی پروفیسر صاحب تاسو اجازه دي او کو یو مال یو منټ را کوي نو زمنګ سره دا وصل وی ختانی سمري ددریشتان ددریشتانی کګو دی ترې ښکاله مې چا ټو کړو چې سلوې ختانی مې کو یو اوس کړي په ما فیصله کړی وکړه ها او تا ججان کې نو لید کنه زنګ پولیس بلن فیصله څنګه زمنګ فیصله دا چې فیصله کنه چې هغه مونږ بیا بلنګ فیصله یا غبیا مونږ تاسو ته نه وایو ها مونږ به پټه فیصله ها پټه فیصله کوي نه دا څنګه نه تاسو چې کوم فیصله کوي پاره کې خدای هیرن چې تفتیش نه بعد بار راو چې ناغم وي چې زو آتی ما اخو جی ته تا خبر کوم څه په یو سړی دا غږ نه خلاصې و کنه ها غلاجه شی و نو بس خو دا ما ته یې ما نه خلاصې و دا ها نو ما وچې نو غلاجه نه سینه شوی دا چا چا وی کنه ته پوښ مې ته وسې وکړو اوس تو یو کما غلطه خبره کوي کله لکه ما زکه ته چوي زما لا فیصله لګه بل شانی وې زما غلا شي وې زما ته خاصه غلا شي نو مې چې کې غلا شي وې ولا چې وسه د کور نه مې غلا شي نو مې ستاسو کور نه چې غلا شي او چې چرته وي نو زه خو کور کې ومه ما کور کې څه کول وې کور کې ودومه نو مې چې تاته خپته و چې زما غلا کې ود کې دی وایي نو په دې وجه چې کوم دې مغله به سزا ورکړي خا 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 زما عمل لیک داسې سیستم لیک بدل لیکل دي ججان نه علاوه زما سیستم لیک بدل دي زه ټیک سر جی فیصله جی سر جی دا فیصله چې راځي راځي منګ دی وبو سر ولاړی سر ټایم وایو ګو ډېر ټایم وایو ہے جی وسمره ټیم پاتې شو یو غنټه یو غنټه اوس ولس منټه پاتې شو روزه ماتی تا منګم لګیو ته کی خیر زه په بیا ومه ځی سر جی خجی ستاسو په اجازه سره زمونږ درې واړو ججانو د متفقه فیصله مطابق دریم نمبر باندې کوم ځوان راغلی دی محمد نعمان سے راځي راځه نومان په دیم پوزیشن باندې راغلي دي راحت قادری په اول نمبر باندې محمد حسان حسان محمد حسان واو دا درې واړه ځوانان په فائنل کې بیا مقابله کوي ها دبي دا چې راغلو دا کسته خپل کسته ته خو اول نمبر سره تا ټوپې د سر ملل کړه پسر دې زرا ندل نه کی ګرمي تا ټوپې چې شو ها پرته دور سره ولا کنډیټیو خراب وته دا وګوره ته دا په دې په ته پکار چې پنځم نمبر کړي وي ها پکار واو کنه هغه پورا ساز او سامان خدال ته پریخو نو باسکټ پم رالي نه نه باسکټ پم رالي نه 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 دلته موږ په ډایرکټر باندې تباکه ابره ته وڅېږو باسي مونږ شک کې شو مونږ شک مې کې بل څوک راغو څوک یا زه راځه بجل کړو کنه مې خپل پاګه دا بل څوک پکې څوک راغو ای بچي اصل کې خبر زال په دې کې ته پیژندلې شوی اوس کله تا نه وی چې اون دا څه تراغې کنه وای په ایمان ته ما مونږ پیژندې مې کې رحمت الله علی الله راغو رحمت الله علی راځي یو مېما اصغر دا توفې تایف راوالی ودرګي وسره اتلګ نږدې راشه راغه خاجی یو هم आवाज کم چې پاکستان نه بار ناشته ما سره یو هم आवाज
پاکستان لبیک یا رمضان لبیک خاجی دری کسان تاسو سلیکٹ کړو ٹھیک سو جی نو اس پر دری کسانو کی مات پدی باندې پوهه کی چی آیا ولی چیز خو دور جنوم او دور جنوم نو خامخه پکار د چیز خپل مرګری ته چراغله ودلتا او هغه دا پروگرام تاسو ریوز یو کو تاسو خوشاله وای ها څنګه څه مطلب میں ڈیر خو اغم ختم پین کرے آغا زمانہ ڈیر سینئر دے آغا جرنلسٹ ہم دے او آغا یو یو دسی خواہش لری چی لکا ولاڈی پر سٹیج باندھ لگی چی یار سوک ولاڈ لے ولی چی دنم پشانتی خیستہ دے زکی الرحمان ڈیر مننا چی تا دو رسی زمان دا پار زمان غیر حاضری کی دا پروگرام لبائی کرا یا رمضان را روان کرے ہو خیر خوزنوم خبر دا دری وانا با بس منگ سر سبا مقابلی ترازی دا با فائنل کرا جی سبا خو بل سیمی فائنل لے ایک منور کا سائن بھی خواہ دی با فائنل کی بھی دو فائنل کی سبب ادری نور سلیکٹ کی بلکم کوارٹر فائنل نہ چکم کا سان داغلی سبب داغی سیمی فائنل کی خا واغی کی شپ گوتا نہ ناغی کی خا نہ زپو نہ شم ددری کسان بس بھائی منگ سر سیمی فائنل کی نہ جی نہ یو سیمی فائنل اس شو یو بس ددری نہ بھائیو کسو باسی نہ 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 ددری فائنل تو اوت خا سبا چکم سیمی فائنل کی اگے کی بیا درتا نہ نوروزی خا داغی ترمز دئی او اگے بیا فائنل کی گئی خا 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 سبب یو بل دسی سیمی فائنل کی گئی بلکی گئی کہ بدری تنان بھائی کہ ہم دریوزی بیا با فائنل کی گئی بیا با فائنل کی گئی بیا با وہ مقابلہ کی گئی پاگی کی چوک نمبر 1 راضی نمبر 1 نمبر اگر بیا ورس کی کو دو ورس بکی یو ورس بکی یو ورس بشپک مقابلہ سمرا فسمی بھائی کہ بشپک تنان بھائی کنے پیا ورس گوشی گن او دا خو ڈیر گران شتا است جی ڈیر زیادہ گران خیر راضی لاول گورو چ منگ سرا پدی لبے کہ رمضان کی چاچا امرست کرل چ زمنگ نہ یو قسم خپنے شی بو لگیو خایا خوا پی خ خپلا تھینک یو ویری مچ تاسو کې نه تاسو کې نه راځي خاجي تاسو خو مخ راشي ګم لري ګیسره لګ مخ راشي دا میوزیک لګ بند کړئ جی وې اتفاق نه دی اتفاق دسی شی دی اتفاق کنه ما ته چې پروګرام شروع کړه ما ته وی چې یوخه خبرم کې بدی کاټ کلی کری کنه همیشه
چې یو بل شي خولي خبرم کې نو خولي خبره دسی دا چې کله وي پروفیسر ستا زما غغوري کنه و یو کس یو کار کوي کنه نو پاغي کې هغه دومره شور نه چې دا غنه بوشي چې هغه قدر مشورو کینو اکاری را روان شي او بیا چې دوه یوز شي نو بیا کار نور پوخ شي چې دری شي بیا نور پوخ شي بیا چې سلور شي بیا نور پوخ شي بیا چې پنځه شي نو بیا موټه کې جوړ شي تاسو پته ده او دغه پرابلم زمنګ دی کې دې ټیم په دې ملک دغه شان لګ ډیر را روان دی او خاص طور کې پښتنو کې کوچری دا پښتانه چې دی یو موټه شو کنه یو موټه نو زه دا ګارنټي سره دا وایم چې په دې ملک کې لکه د دشمن دومره اختیار نشي کېدی چې هغه د خولې نه غلط خبرم په دنیا کې په یو ګډ کیږي دسې ده کنه نو موږ له پکار ده چې موږ یو موټه شو او وس ګورم چې موږ اتفاق آپس کې کولای شو کنه شي کولای نه د پاره سچونه امپورټنت شی څه ده کار بکې توګه محبت پیدا کول اور واغه جذبات سرا اغه نات ادا کول ها دین ادایگی او اب علی کی جستا پسڑے کی حضور صلی اللہ علیہ وسلم محبت ها تاسو وای نات سب سے ضرورت دی دبا او جی سنگ جی دیول چ سول ضرورت دی بگے چ روح ہی بگے او بلدا زوری نہ جسان مقابلہ گٹی یا خد ہو کی او نه چې صرف د یوسف علی السلام په خریدارو کې نوم راشي نو بس صرف زموږ دا نه وشي چې زموږ سلام حضرت پاک سلام تور شي دا موږ د پاره کافی ده نو خپل ځان پریزنت کول چې راځي د وخت چې کم ناتو هم د حضرت پاک سلام ته پریزنت کوم لګیم بس بیا سړی خپل فیلینګز او خپل سور اور سره جوړیږي ښه تاسو زه خو هم نات چې کل انسان وي نو په کار دي چې نبی کریم علیه الصلاه والسلام زمرات مخامخ اوري او زغت ناتو هم مداسې نات چوي ښه تاسو نو سوال ته پوسو کوم جی کوزتا تا وس دیټه مېما چې خپل بچی قربان کا نبی کریم صلی الله علیه وسلم باندې کول شي جی بالکل ها ته ته کول شي کول شي ضرور بالکل ولنه خیر زکو خپل مور خپل ځان خپل خزا خپل بچی خپل مال خپل هر څه پاغه باندې قربان اول شم او نه د پاره دا سپیریټ پکار د چستا په ذهن کې دای وری چې سو پوری چې دا ته نه اکسپټ کې چې ما خپل مور پلار بچی زما هر څه چې دی قربان په الله او رسول باندې دین دا چستا دا قیده چستا په دې زړه کې مضبوطه شي بیا تعالی نات الله تعالی په خپل استا په دې لکه په زړه کې د ته اچي د دې خلی دې مبارک نه دا الفاظ جروزی عموما بس ما ناتونه تاسو ټول ور دي په کوم کې سنم لیکن ادای کې ډیر فرق دی وزو ګورم ساسو لگا سی پریکٹس تاسو کوم سر یو زینات وای دوسر و نه یو زینات سر و ساسو اجازه ته سر جی ها جی مولا یا صلی و سلم دائما ابدا علی حبیبک خیر الخلق کلهم مولا یا صلی و سلم دائما ابدا علی حبیبک خیر الخلق کلهم محمد سید الکونین و ثقلین محمد سید الکونین و ثقلین والفریقین من عرب و من عجم مولایا صلی و سلم دائما ابدا علی حبیبک خیر الخلق کلهم یا رب بالمصطفی بلغ مقاصدنا یا رب بالمصطفی بلغ مقاصدنا یا رب بالمصطفی بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع کرمی مولا یا صلی و سلم دائما ابدا علی حبیبک خیر الخلق کلهم محمد سید الکونین و ثقلین محمد سید الکونین و ثقلین
ثقلين والفريقين من عرب ومن حجم مولاي صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم هو الحبيب الذي ترجى شفاعته هو الحبيب الذي ترجى شفاعته يا رسول الله هو الحبيب الذي ترجى شفاعته هو الحبيب الذي ترجى شفاعته لكل عول من الأحوال مقتدر مولاي صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم ثم عرضا عن ابي بكر وعن عمر ثم عرضا ثم عرضا عن ابي بكر وعمر وعن علي وعن عثمان نازل كرمي مولاي صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم يا رب صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم مولاي صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم مولاي صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم قدم لا رندا آپ ہی ذرا سبحان اللہ کہہ دیجئے نا سبحان اللہ سر کیا سر کی لگاوا قدم لا رندا حضرت پیخی قدمنا دمرا خوار ندا حضرت پیخی قدمنا دمرا خوار ندا پدی کسو کی با جبریل علیہ السلام پیا بلا لشو قتل لو رو رستا دخو دپار ندا چی دخرم کسو کی گدے قدم اوستر گی نگدے نزڑ دے زخمی نہ دے سن دے ہوں بیمار ندا نزڑ دے زخمی نہ دے سن دے ہوں بیمار ندا مولا یا صلی وسلم دائما ابدا علی حبیبک خیر الخلق کلهم مولا یا صلی وسلم دائما ابدا علی حبیبک خیر الخلق کلهم مولا یا صلی وسلم دائما ابدا علی حبیبک خیر الخلق کلهم فإن من جودك الدنيا ودر
رہتا فإنا میں جودی کا دنیا ودر رہتا ومن علومك علم اللوح والقلم مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم يا صاحب يا صاحب الجمال ويا سيد البشر من وجهك المنير لقد نور القمر لا يمكن الثناء كما كان حقه بعد خدا بعد خدا بعد خدا بزرگ توی قصة مختصر مولا يا صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم مولا يا صل او حسن رضی اللہ تعالی عنہ طول نمخ کی اڑان دی پہلا ناتخانو ماغاو آغوی سوے و اکسانو مل کلم یا رسول اللہ میرے آقا و اکسانو مل کلم ترکت عینی و اجمل مل کلم تل دن نساؤ خلقت مبرعم من کل عیب خلقت مبرعم من کل عیب كأنك قد خلقت كما تشاء مولا يا صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم لبيك يا رمضان لبيك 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 يا رمضان لبيك يا رمضان دا دا زمانم دا فورت جي جوانان دا زوانان دي خا د دې زل چتا سوس راغلي تاسو خیال چي رمشه تاسو خالي لاس لي ها دوم راکوک سرویس ما پکور کنه دي دله ها جي اما چي غير شادي شوده کم يودي را چي کنه يار دا تا کنټرول کړلي دا لا کنټرول کړي دي ازا فور غره ته خبر دوا دنه بعد دي غریبانو سہالي سر جي ساز د پار ما سرا چاچی کوئی دن کړل لاغو د پارم دي او دا مونږ سر سس دي بایو دا دي را سرا او مونږ سر دا سامان دي او دا سرم راواله چې دوه پور کې دوه پکار راځي کنه دا مغلی سدي مونږ سرا مغلی دا ولم راواله دا خوصل زوانان دی کنا سر جی دا مغلیا دا چکلا کو خدا نا خواستا وعدہ دیو کو کنا پتا بولو اور کے خواہ سر جی دا وانی چرا والی بولو آو جنے انکل سن دمو بات سلام ورکا خورتا ہوئی خواہ بایما شرور دی سلام ورکا مہربانی زندہ باد راجی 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 تیرا مننا راولی دا گفتون راولی راکی معلوم راکی دلتا سوق اپائج خزا خونا دا ناستا کم دا کم زیدہ داوانی سا تو داوانی سای داوانی سای داوانی سا داوالا رکا داوانی سا ترور برا ترور کم دا
سوبي مالا كاغاني سمر هو داوني سمر داوني سمر واري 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 تاسوالي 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 هاجي رازي هاجي رازي هاجي بريش باور او دير سا انامات خلو مونگ دا غوڑو سي دا كوك سروي سي دا کنا تا خوکر لگنا ما دا تا کڑ دا بایمان سوالا دي دي سمرا سلور دي دي داوالي سواري واسي دلتا ما يو بل يغل سيم ملي دلو سر جي دا بريش باور تاسو واني سي دا چشو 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 آلے لے لے خا جي خا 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 ٹیم ختمی گی ٹیم ختمی گی سوفی سے تا خو وعدہ نہیں کرے خفا نہ سے نو ہے جی خا تندا پس سڑی گی دا انسان سوال لے ہے جی پروفیسر صاحب تاسو غور کر پتی خبری جی ہاں اما کے سر اس یا ظالم تو تور کر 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 بس باندې سے او خا دا ٹائم چے گوری دا کم سے سر ولاڑے ما دس دی او بجی دی او دس دا گڑی چھ پرتا دس لا پاسا پرتا اوبدی کمی اوبدی نسلے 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 اوبدی اور جماعتی دسمرا ٹائم پاتی شو جدا جدا منت نسوار فلانا فلانا دبل ہوئی سی سر جی مہربانی منٹ سب رکا ہاں منٹ سب رکا سر جی جس کو شہدام ڈیڑھ دی لکا دامل کو جوڑ شو شہیدان وہ بھی نو باندھ دے کنا ہو لیکن شہیدان سر سر غازیان میں جی آغا اللہ تعالیٰ منگ تپا دی کڑی سی برکت دپارا جی دا پلر دی سی ولاڈی زنگ پا دی مل کی پتو باندھ دا مل بچی لکا دا اللہ دوستان دو جی نکنا نو دس یو دوستا سر با دل تشتے ولی چی ما دا زڑا دا خلاصا یو خولی غندگی توفہ میں ہوتا ہے خوبی دا ما د پاره خدا ټول قابل احترام دي ځکه دا ټول زما مټي دي ها او زما فورس دي او زم دي فورس کې ما په دې کې ما سره یو داسې کس دی چې دا ته نه کالا هغه د اف ار پشاور اپریشن او کله باډې اپریشن او اوس په هنګو کې دی په بنو کې دی نو ما سره دا وه ته کالا زما نه مخ کې د شپې هم د ورځې هم او نشپ کتلې نه ورځ کتلې دا او ما سره بس پر ورتګار بچ کړي دي نور داسې دي هغه نه دی رسته شوی چې هغه کې هغه ته د مرګ اللہ مائکل نور حسن سوکھتے ہیں نور حسن اوئے ہوئے حسن اسے جمپس لگزور سرور کے لیے نا سر جی دا تمرا گھٹ اعزاز ہی چیو مشر صفت کی رکشر کا نا دے مطلب دا دے چپا کی سزور لری پائے کے سدی سے خبر اچھتے او دوچ کمی خبر ہی اکڑے ما ته صرف یو خبر دي شو کوي چې په کم ټیم کې تاسو زړه ویلی چې بس پرې دم دي کار نه نور تنگ راغلې یو ټیم دي شي خو رسیا براته روزه دي دغه روزه پخلي یار نن د زمې داسې نه دی ویلی یو ټیم کې 8 9 سن ما اپریشن کې تیر کړو نه دی راغلی داسې ته ها او ته ډیوټي ته پس باندې زی ز دس رایم نه نه اسی اسی د چې چرته ولې کی کنه له خو دوی خو ډیوټي ده کنه د انسان ډیوټي چې یار دا ډیوټي ده دا کول له دا کسرا واست دي دانه درا واست دا سامان چې تولې دانه دو چتل دا ډاکومنټس راوړي دانه چتل دا سړو چې تولې دانه دو چتل یو وی اسی پرسنلی لکه ستا چې ډغ وړ یار د سیب د پاره چې د لارشم سمالټي ولا راوالم سن تازه تازه مالټي راغلی اسی وان راغلی د سکل کل مين راځي تاسو په سیب باندې جی جی راځي کو سر بقیر نه چې بس صاحب سو یا بکو راځي راځي کل کل مين راځي چیرې سي تاسو کې داس بلاک وغه ایږي کله چې نه چې سره دې سکه یو خوخه مونږ ته چې مونږ ما کار کوم مشرانو سره سر ها پلیز او بخا پلیز مونږ ته وځي دا خلک باورې کنا انا نه انا سر پلیز انا و بولې بولې نه ها وایا بچ چې څنګه پښه هغه ولا وېس نه نه سوا لوړي بم ګوله خونی شي وړه نه نه سم وړه توپ خونی شي وړه نه جی توپ خونی شي وړه سوا لوړي چې سر جی جی نه نه دې ونه وي دې ونه وي کنا چکن روز والا بڑا چکن
chicken booty chicken booty lodi sandwich sachi sachi sandwich sandwich oy ay ay wow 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 na you na you to bol sawai you she bol sawai you she bol sawai ya kha na tachi das na mic pani samay zuboni sab na da ma laka tachi da na tachi da saman dul rawdi sangai rawdi pagadi ki rawdi ko peda wala ji paidal ji gadi ko nina kamie ji pagadi ki sa nina kamie ji wow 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 lekin na mang ma yo faisla kadi da nan ki tu ba nan na ba chi du para chartam bharat ji mang batar disak poli swarli rakhu disak poli ki tu paghi ji sahi da tara su power rakhu a power sang diri pata de power disira sha mala kala rakha sa sumra umar de tis زمان دور اس کا شریکا ہاں جس سوال کو مال جواب رکھو ٹھیک ہے دا بیا ٹائم چیک تھا دا نیسلے والا تو کمی ہوئی اس کی نیسلے کی کمی ہوئی اس کی نیسلے کی زندہ آباد راوالی دا پاور بائک سر سر جی ڈسپلے لگ پڑے اسٹینڈ ہیلر کا اسٹینڈ ہیلر کر لگ ہاں سر دا خپل پلا سلور کا سینڈوچ بول رہا اوڑی چکن بوٹی بول رہا اوڑی او پام کوا چی پا دیو تا مخی گڑم کے نی راوالی سنگا سر اوڑی کاوی پتی روڑی صرف کاورا باندیس کے مدار کینا موٹ سیکل دا کینا دوالا کینا کینا ہوتا کینا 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 او تا سن ہوئے دا دو نور حسن اللہ دی نور بختور کا اللہ دی نور کامیاب کا سرد دی ٹول زوانانو پا دی ٹولو کی ما دا سیب نے داتا پوسکو میں ما تا دیسی کا سکایا گورا جنگ لکھوار سڑے ٹوپ ہوئی چی سخت پا سڑی با اندیرہ شی گھنن بیاد سڑے منڈا کو نوئی گھنن چی مخامخ سا اور را گئے نو دا غیر ٹوپ کے خو لیکن تا تا ہر اور زوری کل چی تو دا زلت چاہتا پارا دیسی لک نرمے کنا ما تا پتا دا سم تایم ستا با زڑم نکی گی جی بار تا زم کنا تا با سینڈویج دیراتم دروغ ہوئی چکن دیراتا بوٹی دروغ ہوئی صرف تا شکاوا وا صرف تشکاوا او اللہ تعالی در پ تشکاوی باندې دا پاور بائک راغو وس پکار د چتورا سس دی ویلو یو زلی یو زلی یو زلی وسله بائک مارا کو کنا ہاں سینڈویج سینڈویج او نو چکن بوٹیا چکن بوٹیا چکن روسٹ چکن روسٹ ایو رانا ایو ډیر ورنا چکل دا مل منو فنکشن وی کنا چې دی بیاولې کمار وړو لګی سی راتو څنګه دی کته باندې کته باندې وا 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 دشي تاوشه موږ تر تاوشه غره او ددو پورن نوم سده سر نور حسن خان نور حسن خان نور حسن خان سره دي تاسو دا نور ځوانانو م الله تعالی نور کامیاب کی او الله تعالی یو تک شان زمون په سرونو باندې ساته چې موږ مزي کو په دې ملک او امید در تاسو ډیر خوشاله دل تر غلي موږ سرم تاسو د پاره یو گیفت دی یو را سر موږ سره د خپل غونته کې جا نماز دی او دا شارجه والا چې دی دا وون غوړی چې دا تاسو ځان سره ورسې مهرباني ٹھیک شو جی او سینډویچ به خام خا په درا غوړی به خام خا خورم دا نه زه خام خا غوړم زکه چوس کنه ها اوس پورې کاوه اوس کو به خام خا خورم راکه دا راکه مانا سر جی دا بایک تاسو او دا مایک دیوالی سر نه سر ٹھانکیو ویری مچ دا بدل تلان دي سر ډیره مهرباني او تاسو ټولو مهرباني جی چې دې پروګرام تراله او خاص تور باندې دالیا مونږ راول سر یار زر راولي سر سر فټافټ مو مه دا زمو مهمان نه سیدل ټول لور کئ خیر وقت ختم شو زمان بخیال وقت تقریبا لاڑو ختم شو سبا با انشاءاللہ تاثر ملاقات کی گی ہم پا لبائی کیا رمضان کی پدک کا ٹیم ما سریو ہم آواز شئی لبائی کا یا رمضان لبیک یا رمضان لبیک